Dar jūs varat teikt, ka kurš ir jau šāds ar jums. Bavēt, tev ir jūs jau šāds ar jums. Tad ir vadinā, un es vien klāt pie ļoti bārā, jau šādi vajadzē, un es vien klāt kā mātā pēc daudas. Un dīru kārā, لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد لكم بندج ظلمي ظلم وترجع بسنك ظلمي نبدأ بخبر كويديش أو نزل سرس رسكي أو ألقى السمع وكيدي توجه سرجك بدكيني خبر غوري زمان نسيت مسألة كده وهو شهيد وده حاضر حاضر واشي فما الناس كده نبدأ ده موجود وين هم ما بعيدا بلا بلا تدينا جنا الله اللي ده ده فرماي شاطر أتوم لا فرنت بني كايسا من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها اخیرت دلبا یو پلس باندې کم از کم چې کم دی اجر ملاویږي او تاسو دې لټکی تل سوچو کوي الله جل جلاله فرمای من جاء بالحسنته چا چې راتلو کله پنه کای سره سم مطلب نیکی دی وکلاو نیکی دی ځان سره محفوظ ساتلا دا نیکی دی پریا په نمایش په دګلاوی سره خراب نه کړه دا نیکی دی چې کوم دی په حسد او ګناونو سره خراب نه کړه چې دا نیکی دی کوم محفوظ ساتله او ځان سره آخرت ترې وړه دغه نیکی بستا په کار راځي د دې داسې مثال تاسو ته ما ویل دی لیکن یو سړی بار ملک کې اوسیږي او دی هلته پیسې وګټي نو دا پیسې چې دی وګټي او کور ته یې راورسوي نو هله در د فایده راځي اوس بالفرض دی دا پیسې رالیږي یا دی راړي ځان سره بکسه کې او په لاره چاو شو کو روګ شوې تې دا خو فایده رانه دی خو الټه تاوانو شو کړاو شو څه په لاس رانغله کدې بالفرض د بار مک ناراضي او کور تر راتو نه مخکې پیغله پیښ شي نو دی خو به تش تور کور ته راشي دک کسې زمونږ د نیکو مثال دی چې نیکي مونږ کوو چې مونږ نه شیطان خرابه نه کړي پر ریا په نمایش باندې خرابه نه شي په حسد باندې بغض باندې خرابه نه شي حضور پاک فرمایي دا حسد نیکای داسې سوځي لکه څنګه چې وچ خشاک ته تلې ورته کې بر لمبه شي حسد څه ته وایي د بل په نعمت باندې خفه کېدل الله دله دې ولي ورکړي دي مال دې ولي راکړه الله دنه واخله مال یې راکړه مال یې مرکو الله خو دنه واخله د سره بد شي گویا کې دا د الله په تقسیم دې اعتراض کوي د دې وجنا دې حاسد دې او دې حسد سره بل ته څه نقصان نه رسیږي دې په خپل ځان سوځي حاصل ددا کافی وي چې بس دې په خپل سوځي دا خو د الله تقسیم دی څوک په مالدار وي څوک په غریب وي څوک په ښکلی وي څوک په بدرنګ وي د چا به ډیر مال وي د چا به لږ مال وي هر چا له په تقدیر کې چې سړي کړي وي په هغې باندې د الله تعالی په قضا باندې رضا کېدل دا هم د ایمان یو جز دی د دې وجې نه چې نیکي بندو کې هغه نیکي ځان سره آخرت ته راړي انسان چې کله وفات کیږي نو تقریبا د دا جوسا دا بدن دا ارس چې کوم دی په پنځه ځای باندې تقسیم شي روح تینه ملک الموت وسی بدن د چې کوم دی خاو هغه چینجی اخري غوخي
اډوکی خاوري وو مالی وارسان ته پاتې شي. پنځم شی نیک عمل دی. اس کا نیک عمل د کړو خو سره خلکو سره زیاتی کړو، خلکو سره ظلمونه کړو، د خلکو حقونه یې والي وو، نو بس نیک عمل به حقداران اوسي نو څه به پاتې شي؟ او خو ورسره له هبا منصوره شو. د دې وجې نه هوښیار انسان هغه دی چې کوم شی ګټه وکړي هغه محفوظ کړي. اس ته ګټه وکړه، پیسې دې وګټلې، مال دې وګټه، او دغسې نه دې تالاو ته ولګوله، دغسې کلاو دې پرېښوده، او خو به څوک ضایع کړي. دکه سره نیک عمل مثال دی چې نیکي دې وکړه، ښه دې وکړه، بد دې بس تالاو لګو. په دې باندې ریاکاري مه کوه، نمائش پی مه کوه، چاته نقصان مه رسوه، فخر او غرور پی مه کوه. دغه نیکي چې تا کومه کړې د ایمان نه رستو، دا به ستا په کار راځي. ځکه الله فرمایي من جاء بالحسنة فله عشر امثالها، چا چې راته وکړه آخرت ته په نیکای باندې، دا نیکي خرابه نه کړه په دنیا کې، ځان سره آخرت ته راړه، محفوظ راړه، نو فله عشر امثالها، در پاره کم از کم یو پل لس پانے و ثواب ملاویگی. ومن جاء بالسیئۃ، چاچ راتو کلو پا گناہ باندے، گناہ پا دنیا کی کر دے، او دا دنیا کی دیا گئی توبہ ندے اس تے، آ گناہ زان نے بنزل اندے، کہ اللہ سزا ورکی، یو پا یو باندے بورکی، یو پا لس پانے ورکی. وهم لا یظلمون، پا دی با ظلم نشکولے. ظلم مطلب دارے چې نیکی به الله تعالی کمی چاله نه، او بدی به الله چاله زیاتی نه، بلکې بدی په توبې سره معاف کیږي. څنګه چې بدی په توبې سره معاف کیږي، د کس نیکی په بعضې بدو باندې چې کوم نیغه خرابیږي، هغه هبا منصوره کیږي. الله تعالی دې موږ تاسو له هغه نیکۍ توفیق راکړي چې ځان سره قبر ته اوسو. کدا حدیث مبارک ته افسوس ہو پیرے اورېدل، خود ایمان خبر چې بیا بیا کیږي، ندی سره ایمان تازه کیږي. حضور پاک فرمائل تاسو کې مفلس سوک تے، غریب سوک تے، اصحاب کرام خو ساده خلق، من خو مفلس او غریب هغه چاته وای چا سره پیسې ٹکی وسې درهم دنانی سره نبی نبی علیہ السلام فرمائل نا، دا سړی مفلس تے نه، مفلس هغه سړی دی چې دنیا کې پنځو شپېته کاله او یا کاله وخت تیر کړی وي، بلا منځونه یې کړی وي، بلا روجی نیسلی وي، بلا خیراتونه یې کړی وي، بلا حجونه عمرې کړی وي، تسبیحات ویلی وي، ډېرې نیکۍ کړی وي، لیکن ورسره ورسره څه کړی وي؟ په خلکو باندې ظلم کړی وي، اچانه مال لاندې کړی وي، څوک یې وهلی وي، پچای بدنامه پوری کړی وي، د چای غیبت کړی وي. دا غیبت خو نن سبا موږ داړو کار رخکاري، حلال کې غیبت څه ته وایي؟ خپلې نیکۍ بل چا پسې لېږل دي، خپلې نیکۍ ختمول دي، او موږ غیبت د خوند دپاره کړو. دغسې د قیامت رس چې عدالت لګېږي، باقاعده الله به تپوس سوال دغه به کوي، اعلان به کوي، لمن الملک اليوم لله الواحد القهار، نن ورځ بس چای د چا ده؟ الله با فخپل آواز کړي لله الواحد، الله با فخپل بادشاہی کړي. لا ظلم اليوم، نن ګوره ظلم نشته، ګوره په چا به ظلم نه کیږي. د دنیا په عدالتونو کې خوش پارس ورک، پیسې ورکا، رشوت ورکا، جاه و جلال پیش کا، خلاص پشې، لیکن الته کې داسې نه چلیږي. ایمان او اعمال صالحه، لا ظلم اليوم، مظلومان به خوشاله شي، مظلوم به یو یو راضي، او الله سره به شکایت کې الله دې انسان دا پنځو شپېته او یا کاله چې ډېر عبادتونه منځونه کړو، ډېر نیک کارونه کړو، خو یا الله دې انسان زمانه چې کم دی دا ځمکه لاندې کړی وه، بالفرض زما حق باندې خېټه ورچولې وه، د مالا نه راکو، الله زما بدل تېنه واخله. الله تعالی بوی
حدیث کې راځي دومره نیکای به د غرونو مړه نیکای به راړي د دې نیکای چې پېښي د غرونو مړه نیکای به وي الله تعالی به فرشتو ته وایي د دې نیکای واخلئ دې مظلوم له ورکي مظلوم نه به ورکي بل به راشي الله دې انسان دنیا کې ما باندې بهتان لګولو زما وستره سره غریب سړی وم الله زما بدلته نه واخل الله وایي دونه نیکای ولا ورکي بل براشی ما پسی غیبت کړو مال سفیر را کړو ما سره زیاته کړو یو یو مظلوم برازی او هغه ته به ځکه د نیکای خو به د غره نه ډیرې وي حدیث مبارک کې راځي مفهوم دی چې نیکای به ختم شي د غرونو نه نیکای به حقداران اوسي د هغې نه پس به مظلوم راشي او شکایت تو کہ اللہ تعالیٰ دی انسان ما سر دادا زیادہ کرو نیکی خوب یوینا اللہ بوئی دا مظلوم دا گناہون روالی پا دبانی بار کئی حضور پاک پر میں دا سڑے مفلس دے دا سڑے غریب دے چی مال گٹلے ہو نیکی گٹلے خدا غی حفاظت نو کرے نیکی کڑی خدا غی فرورش نو کرے دی وجن اللہ فرمائی من جا ابی الحسنتی فلہو عشر امثالها چاچ راتلو کل پنے کائی سرا چنی کی رون آخرت تن نغد پار اجر او ثواب دے نو دیر دے برکتون میں عشرہ روان دا دو اس نے ارادہ ہو کہ چی انشاءاللہ دے کہ بے عبادت کو روجی با صحیح صحیح نیسو پدے کی تلاوت پا کو استغفار با وایو پدے کی با منزونا نفلی با کو پدے کی با تسبیحات وایو انشاءاللہ چدا با دمون پارا گناہوں نے وہ کفارہ اگر دی گی زکر دا پتا با دلتا دل لگی گی دا با آخرت کی دلتا کی عصاب نشترے چسے کے نو کوا کپٹ کے کخکارہ کے کڑیر کے کلک کے دلتا پتن لگی گی او آخرت کی چکم دے عصاب نشترے آلتا بیا عمل نشترے آلتا بیا عصاب دے دا سی با ارمان کے دا سی ارمان چے قرآن مجید کے وہ عد الظالم على يديه خاص کر آغا خلق چی دا حضور علیہ السلام نے مخالفت کرو را آغا رز یاد کا چی ظالم پا خپل لاس پا چکون لگئی دا دیر افسوس ارماننا یا لیتن اتخذتو مع الرسول سبیلا ہای افسوس چی ما دا حضور علیہ السلام تابیداری کروے تباشم رکشم لیکن حل تبیا افسوسونا ارمانونا کار نکی دی دنیا دا اعمال دا سی مثال دے دلتا پتہ نہیں لگے گی نازل قرنین سے بھی او بادشاہ تیر شوی رہ پٹھول دنیا والا اللہ بادشاہی ور کرے او سلیمان بن داؤد علیہ السلام دل اللہ پٹھول دنیا تبی جی پیریانو پا دیوان بانی ہوں بادشاہی وا پا ہواگان بانی ہوں بادشاہی وا دکسی نازل قرنین امی او بادشاہ تیر شوی رہ یہ ارد اخپل امت اخپل قوم تاوی ویدئی چی او چکرو لگو یہ دنیا کی دا زنہ اس مشترے چاہیے کہ ہمیشہ را پارا تیار بھی اگئی بانی نوت نرازی اللہ حکم و اگئی خلق اگئی تیاری تو وردن نکلو چھتول خلق وردن نشو یو بل خنری دل لکلا سنو سڑے تپی تیار ذوالقرنین سے بتائی لکا سشے دے ویسے بخو کانی دی شگی دی سے باجری ماجری دا ویزان سر دینا واخ لئی کچالک کانی واغست تغبا مرمان کئی کچا ډیر کانی واغست تغبا مرمان کئی کچا وانغست هم بارمان کئی مختلف ذہنو نہیں چا ویلہ کچا ارمان کونو سلب زان کانو سر بسکو تشتور چکم نیغا را روان او چا پا جیبونے گوا چھو چا پا جولو گوا چھو او چا سر سادرون اندر بوچھو پندرے تو در سم ڈیر چا دیر اچھا لگ کانی راو آغستا و تیوی بس ادلتا نواتل دیو زیودو چرنا تر اواتل اگر طول مل غدر جواہراتو قیمتی کانیو ار یو پزان راکی خودی حلکہ منتصفت مو خلگندہ کانی دیچتا دک کسی دنیا دا آمال مثال دا میں تا مثال پیش کرو کہ چا دیر عمل کردے ام باغ آرمان کی جدا دور خوبون مثل کو دا دور گپون مثل لگول او کچا لگ اگر با ہم ارمان کئی دنیا خو یو لگ گوندی وقت دی یو مختصر گوندی زندگی دا حضور پاک سنگا مثال پیش کئی لیکن سمندر تا چیو سڑے گو تخکتا کی
سوره وبراشي يو ساس کې دو ساس کې د دې دنیا ژوندۍ کې سل کال دا کزر کال دا اغه دغه دو ساس کو مثال دی دغه دو ساس کې د الله او د الله د پیغمبر په طبيعت باندې تیر کا سمندر ژوندۍ بری صحیح شي او کدا دو ساس کې دی طبيعت مطابق د شریعت ته خلاف تیر کړو یا ساده سمندر ژوندۍ به باید الله تعالی دې موږ تاسو له هوش راکی دا دنیا د پاتې کېدو ځای نه دی نوح علیہ السلام څومره لوی عمر خاوندو الله فرمایي نه نیم سو کال خو صرف تبلیغ کړو فلبس فیهم الف سنه الا خمسین عاما قرآن د آیات ته ثابت دی نه نیم سو کال صرف تبلیغ کړو نو چې پیغمبر ته پیغمبري ورکول شي ډېر سلویخ توکان نه کم دي د سلویخ کال د پیغمبرای نه مخکې شو او طوفان روح چې کله واقع شي نو بنا بر اختلاف پنځوس کاله یا شپېته کاله یا سل کاله هر څومره عمر چې دا دولس دولس نیم سوه کاله عمر شو ملک الموت ولا راضی اے د اوږد عمر خاونده دنیا دې څنګه مونده ملک الموت ته څه جواب ورکوي وایي دنیا مې داسې وموندله لکه د یو کور دوه دروازې دي په یو دروازه وردن نه شوم په بل باندې خارج شوم اووتم هغه دومره لوی عمر خاوند هغه خو دا خبره پیش کوي زمونږ زندگی څه ده زمونږ زندگی خو یقین وکړه دا خو لوبې ټوکې دي هر واتونو کې راضي کړه داسې حکایات کې راضي عبرت ته پاره عیسی علیه السلام مقبره کې یو ښځه ویني زنانه ویني بوډای بای او په زار زار باندې جاړي قبر ته عیسی علیه السلام دې تپوس کوي بوډای دا دومره جړاولې کوي وایي زما چې کوم نه زلمی زوی وفات شوی دی وی ابای سوره عمر یو وی پنځه سوه کاله ابای پنځه سوه کاله عمر دا لا زلمی دی داسې امت به پیدا کیږي زمانه پس یو ناموس پیدا کیږي نوم به محمد رسول الله وي دا غد امت عمرونه به اویا اتیا کاله وي ډیر کم بسر ترسی دغه پنځوس شپېتو اتیاو کې مونږ بوډای جړا پرې خو د حیران شو وی اے دا الله پیغمبره یو تپوس کوم د دغه زمانی خلک به سبادی مبادی ځان لکئ ځکه نوح علیه السلام د دومره عمر کې ځان لک کوټه نه جوړه کړې بلکې د کجور یو چوپال کې به اوسېدو د لرګو د کڼکو یو چوپال هغې کې به اوسېدو کوټه نه جوړه کړې وی اے عیسی علیه السلام اسې د دغه زمانی خلک به ځان له سبادی مبادی جوړی هغه ته خو د وحی په ذریعه باندې معلومه وه یا بھائی داغ زمانی خلق بدا سے آبادی کئی چپ پلک پانی من ماتی داشی ہوتے یادو داسی بٹو دو دا سے آبادی بہ کئی ابائے سرو سنڈ ہائے افسوس چپ داغ زمانہ کے زد جوان دائے بے دا تیا کال مما اللہ تب یو سے جگ تیر کرو دا سے بے وقوف خلق بوی دا سے نادان خلق بوی چو تا پتہ لگی گی چی تیا کال پس مال امر رازی ہو بیا با مبادی کئی هغه مونږ یو خو مونږ وده یو کله به ویښېږو چې کله راپسې تبای بندی شي الله به خبر شي چې تارو جبیله ورشي تارو جبیله نه الله به خبر شي الله به خبر شي چې تالوی جبیله ورشي تالو جبیله زنګدن شروع شي کنه بیا دروازه توبې بند شي عبدالرحمن بابا څه وایي دا زما ویل به هله در په یاد شي چې د یو کمر ته مخ او بل ته شا شي دلته پته نه لګېږي موږ داسې نشه یو موږ باندې نصیحت سر نه کوي بس دنیا هاو هاو دی الله دې موږ او تاسو سره مرګ یاد کړي قسم دې چې مرګ بنده ته یاد شي عمل به آسان شي دنیا امیدونه ختم شي وته پته لګېږي یو بادشاہ تیر شوی دی ټیم نشته خو دا لنډه خو هسې تاسو موږ تاسو خو اوسګار دا چې دلته کوم راځي کنه دا ښه ټول پاریږ ماشاء الله اوسګار ځکه یو بجه مونځ کېږي پابندي یو بجه مونځ کېږي بلخ بخارا کې یو بادشاہ تیر شوی دی ابراهیم بن آدم سے بھی لویه کیسه علماو ذکر کړی دا په کتابونو کې دا ته لنډ مختصر وامه سي دې ډیر زیات عابد او دې ډیر زیات چې کوم دې عبادت گزار خو لیکن بادشاہ د بادشاہ نه خوږګارې ده نه
لیکن الله جل جلاله د اراده دی کچ د زخپل ونی جوړم کامل جوړم نو یو قسم امتحانات پیرا اوستو ما خام تین دے او یو سڑی سره چکم دے پنڈ دے او ایما دی مسافر خانی تا پری دی زبادی کی یو شپکم خلقو تی خدای پوئے کا دا دا بادشاہ چکم دے عدالت دا بادشاہ محل دے دا مسافر خانی دا بادشاہ تا خیال شوی دے ویرا پری گی دے پنڈ و سر دے بادشاہ تا یسری ابراہیم نے نسیم ویجو ساری مسافر خانہ کی اوشپا کو ماں بے ملنگ دا مسافر خانہ ہونا دا دا خود بادشاہی محل دا اگور دا کم سیزو نا دی بے خواہ ستا نمخ کی وی پا دیدہ بانے سوک لاسوی زمان پلار بے اگر سشو بے اگر خفات شوی دی بے ستا دا پلار نمخ کی سوکو بے زمان نکو بے اگر سشو بے اگر خفات شوی دی بے دا اللہ بندے چی پلار دی امتر دی نکو دی امتر دی انتر پسی پر مسافر خان نورستا ہوئی دا بادشاہ زین تا خبر را چو خدا زسکوم دا زخو دیر پنشو کی ما اللہ و تر ہدایت ذریعہ گردولا یو بانے و تر اٹھولا شپشوا دا تا بخپل وینزی چکم دی یو کٹ سمو یو دیر قیمتی کٹ پیو تا برابر کا معطر بے کا عدر بے بکی اولا گول لکہ دی وقتی منگا سپری بے پکی اکڑا او دیر خوشبودار بے کلا عود بے پکی دوگی اکڑا بے با بادشاہ را گیا پا قسم دا شپا باتی رکھو چې دې راغې دا وینځي دا کټ غریب برابر کړی دی هغې یاره د بادشاہ دا کټ دی زمکې داسې ډډه لګوم چې دا څنګه دی بس هغه غریب ستړي وټول رزکار یې کړو خو چې څنګه ورغلی ده ملاس بس اوده شوي ده بادشاہ چې راغلی چې ښځه ما کټ کې وینځم لاس سره یو کروڑه سره وه شلک ټول را خلاص یې کړو وینځي ټوک په خټ خټ باندې په خندا شوه شلک چې بل غزارې وال بیا په خندا شو په درېم په څلورم پنځم ځل باندې یا په درېم ځل باندې چېواله یو جنایت په دې کروڑه چې زه چاله غزار ورکم هغه په چغو سر چې ته خاندې بادشاہ سلامت بس امی خان در بس سکے وینا ما په دې رات باندې پوه کا ما په دې راز پوه کا بچے ما ته خبر او کس چل دے زما د سر امن دی بی بادشاہ قربان دی ته مې سوچ جوړو چې ما پنځه منټه په دې کټ کې ملاس ته وکړه خدای سلو پنځه چوکې را لره کړې پنځه کروڑې را کړې خندا په دې راړه چې په دې کې چا کدونه میاشت تېر کړي غلب الله سوره کروڑې ورکوي او هو بادشاہ دا خو ستا خبرې نه دي بچي دا خو د چا خبرې دي بس الله ورته یو بانه ګرځولې یو قسم هدایت طرف ته ځان طرف ته راکاږه هم دغه شپه ده یا بله شپه ده اور ڈل ڈس کی گئی برپ محال باندھ بادشاہ اور بس بار ہوا تو بھائی بھائی سکا بھائی سو کے یہ بادشاہ قربان اخان ران رخشی بھی اخان لٹو خزا علی مدار اخان ہو جائے بادشاہی محل دے اخان دل تک ملاوے گی اخان کو میرو کے پساراؤ کے ملاوے گی اے بادشاہ قربان دل تک دے محل کے بارہ اخان نہیں ملاوے گی دے محل کے اللہ نے ملاوے گی او کسان روش بس بادشاہ پوئی شو چه دامت در رب ترب تن اشاری دی پارلیمان جرا غون کو استفای ورکلا ارسی پری خود بادشاہی پری خدا تر دی چه اغا خپل تن اغا جامی ام بادشاہی اسی او کین کچ کون را واغستو اول ارادے چکم دی دا حج بیت اللہ وکلا اولار روان چدو یکی صدا دا سی اللہ والا ولایت ورکو چپ یو غار کے د شپا وا اگر شپا کی ډیر زیات یخنی وا اللہ خامار را اوس خامار کو بڑا سر د خلیب غار ہوتا گرم کو دم رلی اللہ تی ولی جوړ کو دے بیا پ بیت المقدس کی چپ لار باندې تو بصرہ کی چکم دے کجوری واغستی چان وی کجوری را کے دکاندار تے وی اگر یو کجوره کتا پری وتا دا غرا واغ صدوی گندا زما دا اگر غو خوڑا تو یو میاش سمزر جو کو بیت المقدس تو رسید اے خو بادشاہ وڑی لیکن زان خو ملن کلو خلق بار یستو دے پیو پول کے پٹ شو
په یو پول کې پټ شي ځان یې پټ کړو چې نیمه شپه شوه هغه مخلوق چې هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم غوثان قطبان چې ته وایي هغه غیبانه مخلوق هغه یې خپله مشوره باقاعده کوي. یو ویل که دلته خو د ابراهیم بن آدم بوی دی، بل وی یو کنه د ابراهیم بن آدم راغلی دی، وایي دا څه چل دی؟ دی خو ځان وایي په بصره کې کجوري اغوستې آرامه کجوري خوړلې ده، اوس سودایي دی عبادت له خوند ورکوي، وایي دی خو دا خو زما خبره کوي. بیا لړ واپس یو کجوري هغه معافي غوښته، یو نه کسره هم خلاصېږي نه که اسکو روکې مې خیر خو دله بیا الله داسې مقام ورکو چې دی د یو سیند په غاړه باندې ناست و، ملنګي او فقیري چا اختیار کړې ده، هغه له بیا الله تعالی دریابونه تابع کړي دي، بیا ول الله مرغۍ تابع کړي دي، د سیند په غاړه باندې ناست یو قافله تیریږي بلخ بخارا له حج نه فارغ شو، خو لکه دا خو زموږ هغه بادشاه دی وی، دا خو ابراهیم بن آدم صاحب دی. راغله ورته کېناسته، ډېر مینتونه ورته وکړه چې صاحب ته چې راغلی زمونږ کار خراب شوی دی، مهرباني وکړه موږ سره لاړ شه، موږ دې بیا بادشاه کوو، زمونږ ټول دې خبرې نه کوي، دا د الله دوستان ډېرې خبرې نه کوي. بزرګي پسې ملاویږي، کم خوردن کم خفتن او کم گفتن، لږه ډوډۍ لږې خبرې او لږ خوراک، دا چې هر چا اختیار کړ الله دله بزرګي ورکوي، او ډېر عبادت ډېر ذکر او کم د خلکو سره معاملات ملاویدل، خبرې نه کول. تو ته قتل لاسې بیس چل دی، وی موږ سره جی لړ شئ، دی خپل کین کې اړمو پستن باندې ټوکړه تړله په خپل ور، د ملک بادشاہ دی لیکن دا کې ولا خوند ورکوي بزه ورکوي. پیښا هغه ستنې تارې ته وشته او در سمندر ته غورځوله، وی دا ستن مال راوالی دی سمندر نه، انو بیا به تاسو سره لاړ شم. هغه یو بل ته وکتل، موږ خو کنه بادشاہ په مزغو کې فرق راغلی دی، یو بل ته ګوري، ونه وی تاسو مالا معمولی کار نشئ کولی او زه تاسو سره بادشاہ لاړ شم. وی صاحب دا به څنګه کیږي؟ دا خو معمولی خبره داسې دی، وی دا څنګه معمولی خبره ده؟ دا خو سمندر خدای بر چې کم دی گہرائی کې دا پرته ده، دا کم پلړه، وی دا خو آسانه خبره. اے د سمندر اوسیدونکو زما مال سند راکوي. په زرګونو میان راووتل او خولې کې د سرو د سپینو ستنې وې، نظر ما هغه کتار دی سړی در سرو سپینو ستنې، هغه یو بل ته وکتل وی بھائی دیکھو الله جل جلاله داسې مقام ته رسول دی، دیکھو زناورو سره خبرې کوي. غرض مې دا و چې چا الله جل جلاله هغه دیدار او ملاقات او د آخرت نعمتونه په نظر کې وي، دنیا هغه لته ورکوي ولا، هغه دنیا بیا پرېږدي، بادشاہی پرېږدي. منګ او تاسو له پکار دي چې منګ او تاسو د آخرت لپاره تیار یو، یقین وکړه نه سره په مرګونه دي، مرګ په بوډا او په ځوان باندې نه دی، په ناروغ او پروغ باندې نه دی، صحت او په بیمارۍ باندې نه دی، نه سب ان اجل الله اذا جاء لا يؤخر. مرگ چراشی بیا غی کی یو سیکنڈ پاتی کے دن نبی اللہ جل جلالہ دی منگا و تاسو آخرت تیاری توفیق را دی. دنیا پا دنیا پا زنو خو منگا ٹھول پوئی گو، فاللہ دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کم سڑے او خیار دے چی کم سڑے دان نفس من الکیس من دان نفس ہو عامل لما بعد الموت، ازان سر حساب کتاب شروع کی، ازان خیال ساتھی او اخیرت ته پاره چې کوم تیارې شروع کی دا سړی کامیاب دی. الله دې زموږ دغه کامیابی نصیب کی. دا کوم آیات چې ما ویلو الله جل جلاله فرمایي چا چې راتو کړ په نیکای سره، نیکای راته مطلب چې دنیا کې دا نیکی خراب نه کړه، هغه د پاره کم از کم یو په لس پانی چې کوم دی دا اجرونه دي، او چا چې بدی وکړه توبه یې نیستی، یو په یو به ته عذاب ملاویږي او په دې به ظلم نشي کولی. الله دې موږ او تاسو لا توفیق راکړي چې موږ او تاسو د آخرت لپاره تیارې شروع کړو. اسانه خبره ده، پنځه وخت خپل مونځ کوه، په چا ظلم زیاتې مه کوه، کله چا حق د سره پاتې وي دا حق واپس کړه، ګوره آخرت کې ګوره بیا انتظام نه کیږي، دکه نیکای بدن ټول لکه څنګه چې ما ته تا کیسه وکړه، بل ته تکلیف مه رسوه، بل سره ظلم زیاتې مه کوه، د الله حقوق دار چې الله عبادت کوه، د مخلوق حقوق دار چې مخلوق ته خپل حق ورکا، مور پلار د خپل حق ورکا، گاونډي د خپل حق ورکا، تر دې چې خپل حشرات حیوانات کوم حقوق دي دا ستا چې کوم دي په ذمہ باندې دي، بیا فروح و ریحان و جنت نعیم، بیا خو ما او تا ته به
دا قبر خوشحالی گی اخیرت اللہ جل جلالہ جنت مومنان دو پار تیار کر دے او دوزخ دے کافران دو پار تیار کر دے خو منگا اتا سوچی ایمان باللہ چی ایمان عقیدہ منگا کلکو عقیدو سیلاب راغلے چی عقیدہ مو خراب نشی گوری آس ساتے گوری دا سی تنظیمون راوتی دی دا سی خلق راوتے دی تا تبو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمو آم مسلمان ما قرآن منم حدیث منم ہر سبنم اوی با قادیانے پدی بانے بیماری میں داتی ہو کسوٹی خیم و توائے اوائے لانت پا مرزا غلام آمد بن بیا دینے ہوئی بدا قادیانے دا دو نمبر مستد کافر دے خا دا مرتد کافر دے خخ کل گیرے بے پٹکے بے بے خخ موسک با کئی جماعتون با جوڑے مدرسی سل کس با قرآن مجیدونا ترجمی دے تیار کلی دی لیکن دم رلوی ظالمان چر ختم نبوت نے انکار کی دو حضور صلی اللہ علیہ وسلم انا خاتم الانبیاء لا نبی بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام ختم نبوت نہ منی قطعی کافر دی اللہ دی منگا دا غدر نہ بچ کی اللہ دی منگا سازشن نہ بچ کی یہود و نصارا و قادیانان و غیر دینو دی سازشن منگا تاسو بچ کی ایمان و اللہ تعالی محفوظ کی و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.